السلام علیکم امید دې خبرې تاسو ټول ته په یو نوی بلاګ کې هر کله وایم ناراضه چې نن ورځ بلاګ شروع کو هواینو له هر سره له سمو روزره او نن چې دغه موسم ډیر زیات خپلې لري پر نوی بلاګ کې تاسو ما ویل غواړم مې وریاځ راغلی نن بګیا یو احساس کېم دې بارانو د چې ته وریاځې او یو یو ساس کې دی خو ستې موبایل کیمرا کې نه ښکاري نه تاسو ته څنګه وښایم نو بای تقریبا 10 بجې دی زما بلاګ سټارټ شو کیسه داسې ده کنه چې بس موټر سایکل را ده تیار ولاړ دی روانګي بکو څنګه چې تاسو ته پورنی بلاګ کې وایو کنه پورنی بلاګ کې تاسو ته تیری چې زمونږ نیمه ویډیو شوټ شي کنه هغه شوی دی او نیمه ویډیو پاتې ده نو ان شاء الله باقي ویډیو بکو او بلاګ بکو غپ شپ لګو تاسو بیهیند د سینز خو چرته زایما سټی ټیون اچھا بھائیو بجے ٹائم کے رو رسید میں سٹوڈیو تھا رمی زمزان تیار کڑے ناستے نعیم زمزان تیار کڑے ناستے نعیم تلو کن دے کار دے گنے نا تیار نرے نمبس دے رکھ پل کار مار ختمی مونگر ویڈیو سٹارٹ آلو رمیز دے روجہ دے دو کوجا کوجا خی مزید دے اکڑے کوجا مزیدی مجھے مزیدی نکڑے روجا مزیدی اور زمونگر لڑک شو ام پاکی ویڈیو کو مو مروجا دا مخاص انکار دے صاحب بریم کی گے ویڈیو مکڑے ہاں پورا خیار شوئے دے ہاں سار ماتا اس طب بلاک کی حولی ہوگنا چو وریز راغلے و احساس کی و بارانو باران چھتے اس نمی جا مارا وریز دا اسم وریز دا لکا ساڑزی دا ٹی جات ساڑے دی دی بلستن کے پروتی مدا سی بوئی از چیزو از دومره ډیر نه جوړم کنه ته را زه سانه شم بس ته زما است ما له کوڅو دی زما دم مرز دی ډیر زیات خراب یم ای باوجود زه ستاسو سره ویډیو کوم منډې تړلې وم خواري کوم تاسو به دې راستو راسته کې غي قسم دې کنه کوزه روزه نیولې شم دومره خراب یم ډاکټر لاله شه کنه ته ډاکټر لول نه دی بهر دا موسم نه دا چې کای سڑے زر تگی گی سڑے زر تگی گی سٹاجی شروع ہو جا رہے ہر بدے ٹائم کے منگا رو سیدھو اسپتال تھا دم ہم چیری گندا زمونگا دبنیر مین اسپتال لے ڈگر وہ زمونگا سے ویڈیو چیری گانا دلتا تھا او سویډیو چې کنه بیا زمونږه پکې کیدا او زمونږه اکټر چې کنه نه وتا یو دی ما درګی دا وتا زمونږه ډاکټر آ پېستې خبرینو زمونږه هسپتال چې کوم پارتونه کنه ختم شو مې زما روزه رات زما مخ کې ګورو بس کې ته وای دې دې سټړې فرګه یو چلو منډو پارتو دې بس کې بس کې تاسو به څه وکړو اوس په داسې کار کې روانګي بکو زمونږ کلي ته نور باقي زمونږ کومه ویډیو چې راکنه هغه هلته ده نو هلته برتم بیهایند د سینس هیو ګپ شپ په لګو چېرته ځای ما او روژه ماتې به هم کو زمونږ کلي په دنګو دنګو غرونو کې نو سټی ټیون نو ډیر وخت بعد مونږ را رسیدو هغه ځای ته کوم کار چې مونږ نور کل راتلو دا مخامخ هغه بنگلر دلته مونږ ویډیوز کولو او موسم چې کدی ډیر سوهانه موسم دی او بل نه جدار غرونو ټاپ ته کنه موسم به کاسین سوهانه ای بابا هم زمونږ سره راغی مشاهد شي او هارون هم دی او ابي دوم دی بابا ته خلک دا بابا ولي وي هو بابا یار بس وین یار لګدا سوال دی السلام علیکم بچو دا سکار دے چی منزنو دا سنو کوای تلاوت کوای ماشاءاللہ ډیر زیات زبردست ویډیو دا او ډیر ویډیو دا وی ګور ها ها واه مطلب دا رګنه چې لګه هورر مووی په شان تیرا ډیر زیات خپل ویډیو دا ان شاء الله تاسو به ګورئ سبا یا بل ورځ ډیر زر څنګه چې ما تاسو ته ویلي وو کنه چې زمونږ روژه ماتې چې دی کنه هغه به نن زمونږ د کلي په دنګو دنګو غرونو کې نو داسې کار دی کنه
چې مازیګر د مانځ ټیم نه مازیګر مونږ ورته کو او بیا د روزه ماتي پروګرام مطلب روزه ماته ځان تیارو کنه تیارې شروع کو نو چرته ځای ما غپ شپ لګو زمون سره روٹائی ہاں بھائی نو بدی ٹائم کی تراوی وہ شو واپس رہا لما کوڑتا اور سنگ جی میں تو اس تو وہی لوگ رہا جنن میں روٹائی زیادہ کڑے رہا نن ڈیر زیادہ کڑ بڑے مڈی زیاد خراب جی ماں نو بس زمون گنن راج بلاک چلے گا غم ندی سے پورو پشالے خبر ادا کنا زمون دمین چی نل ویڈیو چلے گا نا غلا خیر سر کمپیوٹ شوا نو بس پل بلاک پدی سے بندے ختم ہو ان شاء اللہ بنی بلاک کے ملاوی گو داروان بلاک پورے پل رول اجازت پر کہیں رخ پل جان خیال ساتے رخ پل چاپے چل خیال ساتے دلو اللہ پامان